الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا د هر څه لمخه د شرق راډیو تلویزیون قدرمنو اوریدونکو د راډیو اوریدونکو د تخنیک د برخې کارکونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. لوی الله سبحانه وتعالی نه سوال کوم چې تاسې قدرمن برک روغ او صحیح سلامت او د ژوندانه په چارو کې موفق او بریالي اوسیږئ. زما محترمو د ټولنیزو آدابو په دې موضوع کې تر ټولو اړینه او ضروري خبره ده چې موږ او تاسو د مؤمن حق پیژنو، د مؤمن مرتبه و پیژنو چې مؤمن د الله سبحانه و تعالی په نیز باندې اسې د یوې ګیری والا او د یو جامو والا او د یو او داسه او د مونځ والا نه دی، بلکې هغه د الله عز و جل په نیز باندې ډیره لویه مرتبه لري. د دې خبرې حاصل درې چې مؤمنان مسلمانان باید یو بل کې سره په خپلو منځونو کې یو بل ته ډیر احترام ولري، په خپل ټولنیزو ژوند کې یو د بل آداب مراعات کړي. مشران، کشران، نارینه، زنانه او په ټوله کې یو بل ته د احترام او د قدر او د وقار په سترګه او په نظر باندې قائل شي. دا ډیره مهمه خبره ده. زما محترمو، قرآن عظیم الشان کې الله سبحانه وتعالی فرمایي یرفع الله الذین آمنوا منکم. الله عز وجل ته په دې ټولو مخلوقاتو کې مؤمنان ډیر بلند مرتبه لري. یرفع الله الذین آمنوا منکم، یا معنی په دې بنی آدم کې، په دې بنو ذات کې، په دې بنی بشر کې دا الله په نیز باندې لویا مرتبه، لویا بلنده رتبه د مؤمن مسلمان ده. ان الذين يرفع الله الذين امنوا منكم، الله پاک چته یا کسان چې مؤمنان دي ستاسونه، والذين اوتوا العلم درجات، او به د مؤمنانو په دې منځ کې مراتب دي، او هغه دا چې به د اهل علم مرتبه پاږي کې اوچتره. الله سبحانه وتعالى دې موږ تاسو د اهل علم مقام او د هغوی د قدر او وقعت او مرتبه او د هغې عظمت شان دې الله زموږ په ړنو کې راواچي. حاصل دارې زما محترمو، یو خیرن نه خیرن، یو غریب نه غریب، فقیر نه فقیر چې مسلمانی مؤمنی، دا د الله په نیز باندې د ټولې دنیا د کافرو نه بهتر دی. نو لنډه دا چې د مؤمن په دې ټولنیزو آدابو کې د مؤمن ډیره لویه مرتبه ده، د مؤمن ډیر لوی حال دی او ډیره بلند رتبه ده. د مؤمن ته په کم نظر باندې نه ګوري. دا به نه وي چې دا اسې د خیرنو جامو والا دی، او یا دا چې موږ کشکې مسلمانان نه وي. دا هغه کلمات دي چې دا د ایمان زایله کوونکي کلمات دي. د دې خبرو نه ځان ساتل پکار دی. د الله سبحانه وتعالی په ځمکه باندې د الله عز وجل د دې لوی اسمان نه، د دې پراخ او ویړ اسمان د لاندې چې د الله سبحانه وتعالی په مخلوقاتو کې ګرځي او د الله عز وجل په ځمکه باندې ګرځي، د الله د نعمتونو نه فایده اخلي، هغه او د الله ډیر بدې راځي، هغه کافران دي. قرآن عظیم الشان کې الله عز وجل فرمایي ان شر الدواب عند الله ثم البكم الذين لا يعقلون. یقینا د الله په نیز باندې د الله په طرف کې بدترین مخلوق چې دا الله په ځمکه باندې ګرځي هغه کافران دي، هغه کسان دي چې کاڼه دي او ګونګي دي او ایمان نه لري، بې عقل خلق دي. د دې ټول انسانیت کې لوړه مرتبه د مؤمن ده. هغه څوک چې هغوی د الله نه ماسیوا نور څوک رابولي هغه بدبخته خلق دي، هغه چې ملحدین دي بدبخته خلق دي چې هیڅ رب نه مني. او د هغوی عقیده او نظریه دا ده چې د هر څه طبیعت کې د لمر طبیعت راخیژي او دا زلزلې طبیعت راولي او د ځمکه چې څه را زرغون کوي دا د طبیعت کار دی او دا طبیعي طور سره کیږي او موږ طبیعي طور پیدا کیږو، د انسانانو بیرته مري. د خدای قمکلو، د خدای تعالی ناپوهه او بې عقلو خلکو، تاسو فکر د ځان سره وکئ چې په دې کوټه کې یو سړی، یو کاسا، یو شی، یو مثلا یو توکی دی، دا په کال کې ته لرې نه کې، دا نه لرې کیږي. دا چې په کال کې ته د ځای نه بې ځای نه کې، نه بې ځای کیږي په خپله باندې. او دا دومره لوی سپوږمۍ، دا لمر، دا ستوري، دا هواګانې، دا زلازل او زلزلې، دا فیضانات او دا قحطونه، او چې دا تګ او دا راتګ او دا مرګ، دا ټول په خپله باندې کیږي. دا طبیعت دی. طبیعت خدا تقاضا کوي چې دا څومره بوټي دي د دې ټولو میوه دي یو شانتي، دا څومره انسانان دي د دوی اوازونه دي یو شانتي، دا یو قسم مرغۍ دي شاروګانې دي مثلا، یا چنچڼان دي، یا توتیان دي،
یو نوع د توتیانو، یو نوع د مرغانو، د هغوی ټولو رنګونه یو قسمي، د هغوی اوازونه یو قسمي. انسانان د دې اواز یو قسم، زما اواز بل قسم، د بل بل قسم، د بل بل قسم. دا تغییر او تبدیل چا راوړی؟ دا ځمکه کې یو ځمکه باندې یو بوټي کرلي، یو خواږه انار کې، یو تروه انار کې، یو داسې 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 تروه انار کې، مې خوش انار کې، چې حیران چې ورته. دا تغییر او تبدیل پکې چا راوستی دی؟ او دارنګې په زرهاو، یعنی په یو دوو درېو لسهاو نه، بلکې په سلهاو نه، بلکې په زرهاو عقلي دلیلونه، چې دا عقل د دې تقاضا کوي چې دا نظام یو رب روان کړی دی، یو خالق روان کړی دی. اخو ملحدین دي، کم بخته بدبخته خلک دي، د اله نه منکر دي، د حق رب العالمین نه منکر دي. پرېږده یې، هغه خپل کار کوي. د الله په نیز باندې په دې ټول انسانیت کې چې څومره فقیران دي، تور دي، سپین دي، او زړ دي، او هر قسم خلک دي، په دې ټولو کې د مؤمن ډېره لویه مرتبه ده. یرفع الله الذین آمنوا منکم، دا الله په نیز باندې اوچته مرتبه د مؤمنانو ده. والذین اوتوا العلم درجات، او بیا د هغه چا مرتبه اوچته ده چې هغه مؤمن دی او بیا عالم دی. په دې مؤمنانو کې بیا د علماو ډېره لویه مرتبه ده. والذین اوتوا العلم درجات، الله دې موږ په دې صف کې، په دې قطار کې راولي. زما محترمو، تر ټولو اړین او ضروری خبره ده چې بیا په دې کې موږ او تاسو خپل قوانین، مراتب، او همدارنګه یو د بل آداب دا مراد کړو، او دا ووایو چې دا په موږ باندې فرض دي، دا په موږ لازم دي، دا په موږ باندې واجب دي چې موږ به دا خپل آداب به مراد کوو. نو په هغې کې یو ادب مهم داره چې موږ د مؤمن غیابت ونکړو، د مؤمن پسې پشې شا خبرې ونکړو، مؤمن توهین نکړو، د ایمان والاو، د نارینه، د زنانه، د یو ماشوم، د دې دپاره چې زه پرې وخندم، او د دې دپاره چې موږ پرې مجلس پرې وخندي او یو خبره جوړه کړو، د یو چا توهین کول او تحقیر کول. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، وایي سود څه د پاسه اویې بابونه لري، او په سود کې ډېر بدترین دا دی چې مؤمن د مؤمن، مسلمان د مسلمان بېعزتي کړي، یو د بل ته د احترام په سترګه باندې وګورو. نبی پاک علیه الصلوۃ والسلام فرمایي، من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا فلیس منا. هغه زما امتي نه دی څوک چې زما د امت د مشرانو عزت نه کوي، قدر یې نه کوي. د مؤمن مسلمان نارینه زنانه، د هغې باندې پرده واچو. من ستر مسلما ستره الله علیه یوم القیامه، د قیامت په ورځ باندې به در باندې الله پرده واچوي که چېرې تا په مؤمن مسلمان باندې پرده واچول. او همدارنګه که د مؤمن مسلمان قدر کول، د یو سپینګیري، د یو سپینستری، د یو مورکې عزت کول، دا په حقیقت کې د رب العالمین عزت کول دي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، ان من اجلال الله تبارک وتعالى اکرام ذی شیبة المسلم، یقینا د الله عزت په دې کې دی چې د سپینګیري او د سپینستری مورکې چې هر څوک عزت او قدر وکړي. الحمدلله په افغاني ټولنه کې دا آداب الله عز وجل ډېر ښایسته ایښی دی، خو یو کمی دا دی چې موږ کې غیبت ډېر زیات دی. بس موږ غیبت کوو، یو د یو کمی کوو، پشې شا لګیو بل د بل، په دې نیت باندې نه کوو چې هغه دې اصلاح شي. بس هسې دا مجلسونه موږ ته په دې باندې خوند راکوي، او دا مرکې په دې باندې خوند راکوي چې موږ یو ایثار کړو، او بس وی ټکو وی ټکو، او داسې وټکو چې داسې پخوا به دې زنانو چې کله دا جامې زنانو ته ګنډلې، نو په دې پینسو باندې به ورته یو قسم ته کږه بخی کوله، سمه به وه، کږه به وه، هغې ته به یې کږکۍ ویله. هغه کږکۍ پکې وکړو، داسې پکې سم تاو راتاو شو، او د هغې ټول هر سره وسپړو چې دی کې دا دی، دی کې دا دی، دا کې دا دی. الله پاک پرې پرده اچولې، موږ پرې پرده نه اچوو، موږ ته نه پرده اوچتو. دا ډېر کمبخته کار دی. او بل دا چې هېڅوک په یو کار باندې متهم نه وي، هغه کار یې نه کړی. موږ یو قرآن عظیم الشان کې الله عز وجل فرمایي، ان الذين يؤذون المؤمنين، یقینا کسان چې هغوی مؤمنانو ته اذیت ورکوي، ضرر ورته ورکوي. والمؤمنات، او مؤمنانو زنانو باندې بدنامي لګوي، بغیر مکتسبو، بغیر د دې نه چې هغوی دیا ګناه کړي وي، خبر هم په ځان نه وي، آګاه هم نه وي، نارینه وي، زنانه وي، هغه خبر هم نه وي. موږ ته تا ویلي، او ما ویلي، او یو او بل ویلي، او دا خبرې بیا بل لکوي، او بیا پسې بلې بل لکوي، او هغه بل لکوي، او بالاخره همدغه شان ورسره لسو پنځه ورسره نور هم زیاتې شي، او تر دې مرحلې خبره ورسېږي چې هغه په ځان باندې خبر هم نه وي، آګاه هم په ځان باندې نه وي، او موږ د هغې بېخ او بنیاد ورایستلی. دا ډېر سخت کمی دی، او دا کبیره ګناه ده. قرآن عظیم الشان کې الله عز وجل فرمایي، ولا یغتب بعضکم بعضا، یو د بل غیبت دی نه کوي، ستاسې بعضې د بعضو غیبتونه مه کوئ، یو د بل کمی مه بیانوئ. دا مه وایه چې په دې کې دا کمی دی، او په دې چې دی پکې تالی څه.
او چې دی پکې تا له په دې وینا باندې څه په لاس باندې درځي، او چې دی پکې ستا چې وویلو آیا دې سره به هغه اصلاح شي؟ نه، هغه کینه وه. طریقه دا د هغه کینه ورته ووایه چې وروره دا کمې در کې د مړه پټه خبره ته کومه، خفه هم نه شي زما په دې خبره، مړه دا کمې د ځان نه وباسه. مثلا نسوار دي، دا ورته ووایه دا نسوار مه کوه، سګرټ څکي ووایه دا سګرټ مه څکه، او همدارنګه بېځایه کینی وران کینی ورته ووایه په خپله طریقه باندې ولې ووایه. نو د غیبت کول یې څه معنی شو، بل ته د وینا یې څه معنی شو؟ دا خو نبی قرآن کریم کې الله عز وجل فرمایي ولا یغتب بعضکم بعضا، یو د بل غیبت مه کوئ. ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا فکرتموه، ایا تاسې دا خوښوئ چې یو د بل راپاڅېږي او د یو مړ مسلمان ورور غوښې وخورئ؟ نه نه، هېڅکله یې نه خوښوئ. فکرتموه، دا خو بد ګڼئ. نو چې دا بد ګڼئ هغه په بدو باندې مه یادوئ، په بدو باندې مه ستایئ، او هغه توهینوئ او سپکاوئ او تحقیروئ مه، داسې مه کوئ. د کعب بن مالک رضی الله تعالی عنہ یو عجیب او ناشنا او نادره واقع ده، او خپله به تفصیل کړی ده چې خپله کې هم ترې ډېره خوند ترې اخلي. او د هغه زوی عبدالله ابن کعب ابن مالک هغه نه هم نقل ده، او هغه ته همداسې کټ مټ لفظن په لفظن باندې د خپل پلار د خولې نه ورته یاده ده، سړی ورته حیران شي. ډېره اوږده قصه ده، ډېره صالحین کې هم ذکر ده، بخاری شریف کې هم ده، مسلم شریف کې هم ده، ډېرو د احادیثو کتابونو نقل کړی ده. ډیره جالبه واقعه ده، زه پکې مختصر یو ټکی وایم د غیبته پورې وایم. کعب بن مالک رضی الله عنه فرمایي وایي د تبوک د غزا په وخت کې زه ډېر وزدار وم او ښه ځوان وم او ښه چابکه سړی وم، او دوه سورلۍ زما په ژوند کې ما نه وي جمع کړې، خو د تبوک د غزا په وخت کې زما دوه سورلۍ وې او ښه چابکه روغ جوړ ځوان سړی وم. خو چې کله نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روان شو او حرکت یې وکړ، نو ما چې زما ځیګر ور روان شوم که ماسپخین نه ورشم انشاءالله ورسېږم. ماسپخین مازیګر شو، مازیګر ماښام شو، لاړنه ما چې زه سبیلې دوه وخته ور روانېږم، شپه کې روانېږم، دا اوس روانېږم، پاتې شوم. ډېر زیات خپه شوم چې ولې پاتې شوم، او دا خپل ځان به مې ملامتولو چې دا نبی صلی الله علیه وسلم سبا راشي مدینې کې به زه څه وایم ورته. او چې مدینه کې راووځم وایي بغیر د ماشومانو نه، د زنانو نه، او د ظاهر النفاق چې منافقت یې ښکاری، معلوم النفاق خلق، معلوم منافقین، د دې نه ما سوا بل څوک پکې نشته مدینه کې. ډېر پریشان یم، ډېر خفه یم، خو چې ومې لیدل زما وایي داسې بل ملګری هم نه و چې هغه دې پاک چاندي مسلمان یې، هغه دې پاتې یو مراره ابن ربی او هلال ابن امیه رضی الله تعالی عنهما دام راسره و. وایي کله چې یو ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د خپلو ملګرو دمه وکړله، دمې ته کېناستل، نو په دې وخت کې پوښتنه وکړله چې اخوا دې خوا چې ولیدل زه پکې نه یم، او دا خو مهم سړی و، د نبی علیه السلام ډېر خاص ملګری و. پوښتنه وکړې ما فعله کعب بن مالک، ای خلکو د کعب بن مالک باندې څه وشو، ولې موږ سره رانغې؟ نو په دې وخت کې یو صحابي وویلی و انصاری وی حبسه برداهو یا رسول الله، و یا رسول الله وی هغه دې خپلو باغ او د هغه باغ چې کوم یخ سوري دي او غنچکونه دي د خرماو دا دې ایزار کړی دی، یعنی مانا داسې یو نه وایه غیبت یې وکړو. نو دې وخت کې معاذ بن جبل ده هو هغه ناست، هغه ورته وویل چې بئس ما قلت، ډیره ناکاره خبره دې وکړه، ډیر بده خبره دې وکړه. و یا رسول الله والله قسم په الله باندې موږ په کعب بن مالک باندې ډیر ښه ګمان کوو، خو چې دا ولی ایثار شو نو الله ښه پوهیږي. ګوره دا یوه خبره یې کړې وه، او بل ملګري دفه کړې وه، او ویل د ژوند پورې به زما دا خبره هېره نه شي چې هغې زما کمه خبره کړې وه، او دې بل زما تایید کړی و چې نه کېدی شي چې هغه ته بل څه مشکل پیدا شي. موږ پښتنو کې دا کمې ده، موږ چې د چا کمې وګورو هغه به خپل ځان نه ملامتو، بس هغه ملامتو ملامتو تر څو پورې چې ښه هېڅ دا ادب موږ کې نشته لري چې موږ ووایو چې زه خیر دی، عفو ده، ول فليعفو وليصفحو. الله عز وجل فرمایي عفو کوي، مخړوي د ملامت کول نه، دا ملامت کول ډیر مکوي، د ملامت نه، د ملامت څور سره کې وژلې شي، ختمول شي، پس مکه ژوندین نه استل شي، نه بس امدا ستاوي دی خبرم دلنه نوزي.
دا ادب په ځان کې راولو چې دا خبرې هیرې کړو، مسلمان ورور معاف کړو، د هغه توهین ونه کړو، د هغه غیبت ونه کړو. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا. څوک چې زما د امت د مشرانو عزت نه کوي، دا زما امتي نه دی. عزت یو د بل کو، د ترونو، د کورنۍ کې، د خپلو، د خپلوانو، د ګاونډیانو، یو بل ته د احترام په نظر باندې قایل شو، او د احترام په نظر او په قدر او په وقار باندې ورته وګورو چې دا زموږ مرور دی، مسلمان دی. کیدای شي دا به هغه بی یو روایت کې راغلی دی: التمس لاخیک عذرا. کله چې ستا د یو مؤمن مسلمان ورونه یو کمی وشو، عذر ورته ولټوه، محمل ورته ولټوه چې کیدای شي فکر به نو دا به نو هغه به نو. په یو روایت کې راغلی دی: التمس لاخیک 70 عذرا. ډیر عذرونه اوی عذرونه ولا ولټوه. او وایي که چېرته بالکل تا ته سره خبره نه وه، ووایه کیدای شي ته مشکل به لرې، خو موږ ته معلومه نه، موږ چې یو خبره واورو او بیا هغه خبره زموږ ته وغورځېږي، بیا بله خبره پکې اثر نه کوي، بیا د چا نصیحت، د چا خبره، د هغه معذوره سړي عذر دا بس نه منو. موږ وایو ولې بس داسې ونه شو، مالې د واده ولې نه دي ویلي، او مالې د جنازې خبر ولې نه دی را کړی، او مالې د واده خبر ولې رستو راکو، او د جنازې خبرې ولې رستو راکو، مړی ورسره نه کوم، ژوندی ورسره نه کوم، نه میشته ورسره ده، دی کې موږ لګیو. دا ټولنیزو آدابو خلاف کار دی. بس انسان دی، انسان نه سهوه کیږي، کمی ته نه کیږي، یو بل سره معاف کو، او د مینې او د محبت دا لږه زندگی دا په دې باندې تیره کو. زما محترمو، او دویم مهمه دا چې یو څوک اذیت نه کو په خپله ژبه باندې. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: ایو المسلمین خیر. یو چاته پوښتنه کوي: یا رسول الله، کوم مسلمان غوره دی؟ قال: المسلم من سلم المسلمون باللسانه ویده. ویل کامل مسلمان هغه دی چې نور مسلمانان د هغې د لاس او د ژبې د ضرر نه پامن کړي. کامل مسلمان دا دی. ولې موږ دا کمال کې اسلامیت ځان کې نه راولو، دا پوره اسلام په ځان کې ولې نه راولو؟ یو د بل توهین ونکړو. او چې د چا توهین، د چا غیبت، د چا بې پردګي دې وکړه، یاد وساته چې ته به خپل کور کې ناست یې او رسوا به شې، شرمنده به شې، په ځان به خبر هم نه. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: لا تتبعوا عورات المسلمین. ای خلکو، د مسلمانانو د پردي خبرو پسې مه ګرځئ، او د مسلمانانو د بې پتی کوشش مه کوئ، د بې عزته کولو کوشش مه کوئ. کنی خپل کور کې، د خپل کور په منځ کې، په دالیز کې بناستی، او عمل ته به د الله رسوا کې خبر به په ځان باندې نه. دا مسلمانان دا د الله بندگان دي، دا د الله بندگان الله ته ګران دي، دا د الله پاک اولیا دي، د الله دوستان دي. بې عزتي نه ده په کار. موږ بس په ضد کې راشو، په کینه کې راشو، او همدې نه تاو یو. دویم ادب دا چې په کشرانو شفقت وکړو، د خپلو اولادونو غوندې وګڼو. دا ونه وایو چې دا د پلان کې زوی دی او دا د بستان کې، بلکې هغې ته په سر باندې لاس راکاږو، د یو یتیم په سر باندې لاس راکاږو، د یو یتیم اوښکې وچکو، هغه اذیت نه کو، ضرر یې نه کو. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: خیر بیت فیه یتیم یحسن الیه. بهترین کور د الله په نیز باندې، د رب العالمین په نیز باندې غوره کور هغه دی چې په هغې کې یتیم او د یتیم سره خلک نیکي کوي. یتیم ته وایي: بچیا دلته کښېنه، دا اخره، دا واغونده، دا واخله. داسې ورته وایي. و شر بیت فیه یتیم یسا الیه. بدترین کور هغه دی چې یتیم پکې او خلک یې ځوری، یتیم ژاړي. ولې هلته تللی وې؟ دا دې ولې کړي؟ سپېډه ول ورکا، وی وهه. دا بد کور دی، دا ناکاره کور دی. ارأیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم. الله عز وجل فرمایي: آیا هغه سړی چې قیامت نه مني دا پیژني؟ وایي: او پیژنم. آیا وایي: دا هغه څوک دی چې دا یتیم ته دیکه ورکوي، یتیم توهینۍ، تحقیریه، سپکیه او بدې ردې ولکوي یتیم ته. د یتیم نه چې الله پلار اغستې دی، نو د یتیم سره احسان کول دا د مؤمنانو فرض دی، او دا د مؤمنانو باندې حق دی چې د هغې به احترام کوي، او هغې ته به قدر کوي، او هغې ته به عزت ورکوي. د وجه نه زما محترمو، آداب ټولنیز دادی، ټولنیز آداب دادی چې موږ تاسو یو د بل احترام وسو، او د زنانو خصوصي طور سره، خصوصي طور سره د زنانو د عفت او د عزت خیال وساتو. دا ټول مؤمنان سره ورونه دي، دا مؤمنان ښځې سره خویندې دي. داسې مه وایه چې ته چا سره په ټلیفون کې او پردی نه محرمې زنانه سره په ټلیفون کې خبرې کوي، او د هغې د خبرو نه خوند اخلې او مزه اخلې. که ستا د خور سره، یا ستا د لور سره، یا ستا د مېرمنې سره څوک په ټلیفون کې خبرې وکړي، او ته پې پوه شې، ته به خفه شې که نه؟ چې ته خفه کېږي، هغه هم ورور لري، هغه هم خاوند لري، هغه هم پلار لري، کور لري، عزت لري. دا زنانه ساده ده،
دا جاهل ده، دا ناپوه ده، دا نه پوهیږي چې د پردو نه محرمو خلکو سره خبرې کوي او د خپل د پلار د عزت د هغې د شملې د خپل ورور د قدر او د عزت او د هغې د غیرت خیال نه ساتي. دا ناپوهه ده. که دا پوهېدلی د به دا نه کولی. خو ته داسې وه، ته خو نارینه یې که نه، ته نارینه ته ولی ووایه چې داسې مه کوه، زما خور یې، ته زموږ خور یې، چې د هر چا د کور یې زموږ خور یې، چې د هر چا خور یې زموږ هم خور یې. بیا ماته زنګ مه وهه او پاسې خبرې ما سره مه کوه. یو وخت کې یو زنانه د خپل کور نه چا سره وتلې وه او بالاخره باغي کې به د جرګې او د مرکې د څو سپینګیرو خبرې وې. نو چې دا کومه زنانه تلې وه، د دې د مور خبرې کولې دې جرګې ته راله. دا زموږ د سترګو لیدلی حالت دی. جرګې ته راله، وی ویلې چې ته خو ویلې دا ښځه خو ناقص العقل ده، تاسو ټول سړي وایي چې ناقص العقل ده. ویل او ویل ته خو کامل العقل والی که نه سړي ته ویل ته خو کامل العقل یې. نو دا چې تا له ویل چې زه تا سره ځم، تا به ولې ویلې وی چې ما سره مه ځه؟ دا خو ناقص العقل ده، دا خو نه پوهیږي، دا خو ناپوهه ده، دا خو ستا دا لیونۍ شوله. تا به ولې ویلې وی چې ته لیونۍ کلارې کښېنه په خپل کور کې، ته خو عقل یې پوره دی، تا داسې کار ولې کولو؟ یعنی تاسې باور وکړئ چې دا دا د هلک کورنۍ داسې چپ کړله چې بالکل بله لاره سره نه وه. تا به ورته ویل چې ته زما خور یې، ته زما لور یې، ته داسې کار ولې کوې؟ تا به ورباندې پرده اچولې وې. من ستر مسلمان ستره الله علیه یوم القیامه، چا چې په مسلمان پرده واچوله الله په ده باندې پرده واچوي. دا خو نه ده چې هغې تا ته وویله چې ته ښایسته یې او یا ته ډولي او یا ته زما خوښ یې او د دې نه ته سوی استفاده کوې او ناکاره استفاده ترنه کوې چې بس ورلاندې شه. نو چې څه کیا کوه؟ ته به خپله خور نه لرې، ته به خپل عزت نه لرې، او په خپله خور او په خپل عزت به نه خفه کېږي. نو دا ادب دی چې د مسلمان خور دا خپله خور وګڼو. نبی صلی الله علیه وسلم نه چا پوښتنه وکړه، یو اوږد حدیث دی، یا رسول الله ای ذنبی اعظم عند الله، د الله په نسبت باندې ډیره لویه ګناه څه ده؟ نبی صلی الله علیه وسلم ورته وویل ان تجعل لله ندا وهو خلقک، دا چې ته د الله سره برخېدار ونیسې. قلت ثم ينبه، ورته وویل یا رسول الله، صحابي ما ورته چې رسول الله د دې پسې قال ان تقتل ولدك خشيه ان يطعمك، دا چې ته خپل بچی مړ کې بدینې باندې چې دا تزه ډوډۍ نشم ورکوله، یا بچی روغه جوړه خزه دی دا او بچی باندې چې دې له جامې نشم پیدا کوله روزي ورته نشم ورکوله. دا کبیره ګناه ده، دا کار مه کوئ مسلمانانو. ځوان خزه، ځوان سړی، دوه ماشومان نه وړي، یوه لور یو زوی، بس وای نور بس دی. ولې وای؟ زه دې ته نوره روزي نشم پیدا کوله. تا ته روزي چا درکوله؟ دا ته چې د مور په نس کې وي چا روزي درکوله؟ او دا اوس دې ټول افغانستان ته څوک روزي ورکوي؟ دا روزي ورته څوک ورکوي؟ او دا هر کور کې څوک سابه خوري او څوک غوښه خوري او څوک وریجي، دا څوک د روزي ورته ورکوي؟ او دا هر یو کور کې دا په منونو منونو اوړه پخیږي، دا څوک د روزي ورته ورکوي؟ دا رب العالمین ورکوي. دا زما ستا په عقل کې نه راځي. داسې مه وایه ولا تقتلوا اولادکم خشیه املاق، الله عز وجل فرمایي خپل اولاد په دې نیت باندې مه وژنه چې دې له روزي نشم ورکولی. دا د دوی وژل دي چې ته اولاد په دې نیت باندې بندی چې زه ورته روزي نشم ورکولی، جامې ورته نشم کولی، د دې تعلیم دی او دا دی او هغه دی، اصل لګی دې دومره حیواناتو له څوک روزي ورکوي؟ دې لیوانو ته، دې ګیدړانو ته، هغه چې هغوی سرخي غوښې خوري یوازې، لیوان زمریان او پړانګان دوی یوازې سرخي غوښه خوري، هغوی دې ګوره پیتی میتی او دا شی نه دي نه خوري، او دا خورواګانې مرواګانې نه خوري، خالص سرخي غوښه خوري. او د یو پکې د قصابۍ دوکانونه نشته لري، او نه د چا د چرګانو دوکانونه نشته لري، نه د چا د غوښتو دوکانونه نشته لري. وکاین من دابت لا تحمل رزقها الله يرزقها واياكم، الله عز وجل فرمایي د دې ځمکې په مخ باندې ډېر مخلوقات دي چې ځان ته روزي نشي پیدا کولی، الله روزي ورته ورکوي او الله تاسو ته هم روزي درکوي. وما من دابت في الارض الا على الله رزقها، د دې ځمکې په مخ باندې هېڅ زنده ستر نشته لري مګر هم روزي ورته الله سبحانه وتعالی ورکوي. د ځمکې په مخ باندې چې څومره زنده سر دی، د ټولو د روزي ذمهوار رب العالمین. دې بحر کې داسې حیوانات دي په دې بحر کې چې یو یو حیوان د ورځې په څلورو ساعتو کې زر ټنه خوراک باندې نه رایسارېږي، په زر ټنه باندې نه رایسارېږي، په ټنونو ټنونو خوراک کنه کوي. بسته بسته لکه ریل ګاډی چې روانې، داسې مایان دي، داسې حیوانات دي پکې، او د ټولو د روزۍ ذمهوار رب العالمین دي. نو نبی صلی الله علیه وسلم ویل کومه ګناه ډېره لویه ده؟ ویل چې تر خپل بچی په دې نیت باندې مړ کې
او یا اولاد په دین باندې بند کې چې دې زور دین شمار کوله او حال دا چې روزی رسان رب العالمین قلت ثم یا رسول الله ما ورته چې رسول الله د دین بل لوی ګناه کوم دا ویل د دین بل لوی ګناه دا ده ان تزنی بحلیله تجارک چې ته خپل گاونډی لور ته د هغې میرمن ته سپک نظر وکړې د دین بل لوی ګناه د الله په نظ باندې نشته ری دا ولې نبی صلی الله علیه وسلم په دې باندې دومره زور لګولی دا وجه داره چې د هر چا نه ستر کېږي د ګاونډي نه ستر نه کېږي ګاونډي خو زما رور دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا یزال جبریل یوسوینی حتی ظننت انه سیورثه وایي هر ځل به چې ماله جبریل علیه السلام راتللو نو ماله به بیا ټولې خبرې به رالو کې راته به ویل چې ګوره د ګاونډي به ډېر خیال ساتي وایي مال چې ورځ به جبریل علیه السلام ماله دا پیغام راوړي د الله د خوانه د الله سبحانه وتعالی د خوانه چې ګاونډي د ګاونډي په میراث کې برخه لري خو تر اخره پورې دا خبر راته ورکړه چې ګاونډي د ګاونډي په میراث کې هم برخه لري دا یې راته ونه ویل او نور چې عرض لاغلی ما ته به جبریل علیه السلام د ګاونډي په باره کې د هغې د حقوقو په باره کې ما ته وصیت کولو چې خبردار د ګاونډي به ډېر خیال ساتي خبردار د ګاونډي به ډېر خیال ساتي نو دې وجه نه چې ګاونډي خو ګاونډي دی هغه زما د کور سره نږدې دی زما سره دروازه نږدې ده د هغه نه زما پرده نه کېږي د هغه نه زما ځان ساتل نه کېږي په دې وجه باندې محمد پاک علیه الصلات وسلام به د ګاونډي ډېر حقوق بیانول او دا ادب دی چې د ګاونډي په موږ باندې حق دی د هغې د آداب او خیال ساتو هغې ته په لاره کې اوبه ورته راخوشي نه کړو د هغې په کور کې د هغه د کور خبره بل چېرته ونه کړو په کور کې په توهین او په سپکاوي باندې یاد نه کړو یو خوروا دې پخه که هغه کړی ور ولېږه دا ادب دی دا ټولنیز آداب دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا طبخت المرقه فاکثر ماءها وتعاهد جیرانک وایي کله چې خوروا پخې یو ګوټه به په کې زیاته کړي او د ګاونډي کړی څه ور ولېږه یو یهودی په مخ کې د امام احمد ابن حنبل رحمه الله چا بدی ویله ویل امام احمد ابن حنبل رحمه الله چې دی ویل دا داسې سړی دی وی یهودی ویل چې ډېره غلطه خبره دی وکړه وایي زما د امام احمد ابن حنبل رحمه الله سره ګور ګوند پاتې شوی دی وایي هره ورځ به یې د خپل کور نه زما کور ته وایي ډوډۍ رالېږله ترکاري به یې رالېږله او همدارنګه یو څه چې د خوراک و خرما یا مثلا وربشو ډوډۍ هغه زمانه کې څه دا به زما کور ته وایي رالېږله همیشه به رالېږله او وایي پخپله به یې راوړل زما د کور دروازه به یې ټک ټک کړه وایي چې زه به راووتم چې ګورم خپله به امام صاحب رحمه الله ولاړو سبحان الله څومره لوی انسانانو دا خلک نو د ګاونډي دومره حق دی موږ یو ګاونډي سره بل سره داسې یو چې وینو ته ناست یو دا فلانکی او دا فلانکی یو د یو د اذیتونو د تکلیفونو د لاسه کور خرڅوي او بل له بل دې بل ګاونډي له د ګاونډي د اذیت او د تکلیف د لاسه ورته ده دا تورې غرونه او د غرونو څوکې ورته نږدې وي چې هلته تللی وی او نه دا چې د دې سره وي زما محترمو دا آداب نه دی دا بیادبي ده دا انسانیت نه دی دا حیوانیت دی دا ظلم دی د ګاونډي ډېر خیال وساتي او همدارنګې په بل ادب ټولنیز ادب دار زما محترمو د زنانو خصوصي خیال وساتي د زنانو د پردې د زنانو د عزت د پد د شرف د دې اسلامي امارت د مجاهدینو چې په دې لارو کې ولاړي او دا چک پینټونه کوم ځای کې د دوی تلاشۍ او په دې پوه شو دا مجاهدین په دې پوه شي چې دې ګاډي کې زنانه ده بس سر نه ورکار کوي وځئ مخکې لاړ شئ په داسې حال کې چې د همدې لباس ته ډېر خلک سوی استفاده هم کوي خو دې وجه نه چې دا زموږ محلي خلک دي کلیوال خلک هم دي په دې خبره باندې پوهېږي چې افغانان د زنانو په هرې خبره کې حوصله لري خو په زنانو په خبره کې حوصله نه لري تحمل نه لري دا د مرګ کرښې دي دا خطرناکې کرخې دي بس چې راشي سلام علیکم او بس وایي ځی زه مخکې راشئ چې زنانه باندې پوه شي چې زنانه ته په دې موټر کې نو زما محترمو د زنانو خصوصي خیال وساتو د هغوی د عزت د عفت خصوصي خیال وساتو د چا زنانو ته ونه ګورو د هغوی د زنانو بې پردګي ونه کړو د هغوی احترام وکړو قدر وکړو د پردو زنانو قدر کول د خپلو زنانو قدر کول دي دا نه چې دا نه پوهېږي دا نه چې دا ځوان ساده دی دا نه چې دا دا د زنانو په مسائلو باندې نه پوهېږي یا دا نفس نه لري دا عرص لري خو د باندې خپله خور خپله مور خپل کور دا ورباندې پتمن دی عزتمن دی ورباندې او بل ټولنیز ادب زما محترم دا دی چې د جمعې د جومات ډېره پابندي کوئ په جمع جومات کې به ته ښه ښکاره کېږي جومات ته چې راځي خلک به دې وپېژني خلک به دې وګوري د حال احوال نه به دې خبر شي او بل ټولنیز ادب دا چې د چا سره په مړي کې په ژوندي کې په دې کې شریکېدل ډېر ضروري دي دا مه وایه چې پلانکي والا ماله د واده دعوت راکړو زور نغلم او دا ستا داسې کمال کې سړی غټ سړی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي حق المسلم علی المسلم خمس د مسلمان په مسلمان حق دی
پینځه خبرې. یو دا چې و اجابت الدعوه، دعوت پې قبلی. رسول الله سلام فرمایي چا چې دعوت قبول نه کړو د د الله د رسول نه فرمانی وکړه او د د الله نه فرمانی وکړه. نو دعوت په قبلې، دعوت قبلول واجب دی، دا حق دی در باندې د ګاونډي چې ورځي به او د هغه دعوت په قبلې، او همدارنګې د هغې سره به په غم کې غم راځي کې تسلیت په ورته ورکې. دواړو جهانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به د غمځپلي کورنۍ ته ورغې، بیا به یې لاس ته دې ونیولو، ورته به ویل ان لله ما اخذا، دا څه چې درنه واخیستل الله واخیستل، ولهو ما اعطا، دا چې درکړي و الله درکړي و، وکل شی عنده باجل مسمى، دا ټول خلق د الله سره یو ځانګړی تقدیر لري، نیټه لري. فلتصبر ولتحتسب، صبر کوه او د ثواب نیت ساته. زمان خلق د چا جنازې له ډېر نه ځي، بس ځان هغه دغه کوي، کوشش کوي جنازې له لاړ نه شي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د مسلمان په مسلمان پنځه حق دي، و اتباع الجنائز، جنازې کې تګ او جنازې ته ورتلل، دا حق ته در باندې. الحمدلله په افغاني دود کې او په افغاني کلتور کې ډېر کم خلک به چې د چامړې ژوندې نه کوي، او ډېر خلک په دې کې ډېر کلک دي، تاوان کوي، موټر نیسي، ځان نسي جنازې له خبر ني. دا موه د خبر ته مو پته مکیګه چې مار دی ولی نه دی ویلی، بس چې کله د مړي نه خبر شو چې هر چا د خلی نه خبر شو، ځان رسو. دا در باندې د مسلمان حق دی، دا هغه زړه غم زده دی، دا هغه کورنۍ غم زده ده، دا هغه دماغ کار نه کوي، دا هغه حال بدل دی، دا هغه مطمئن نه دی، غیر مطمئن دی، هغه نه هر څه هیر دی، خپلوان ټول ته نه هیر دی، دا هغه دوستان به ناست دي او کلیوالا به ناست دي او خلکو ته به خبر ورکوي. نو دا ټولنیز ادب دی چې په غم کې شریکیږه. دا غم یوازې داسې نه ده چې تا یوازې پاغه دی، دا سبا په تا باندې راځي، بیا به ځان ته غم ته ناست دي. او غم چې کله تقسیم شي دا ختم شي، او غم چې کله په یو کس باندې شي دا هغه باندې رڼا ورځ ورباندې توره شپه کوي. فاطمه رضی الله تعالی عنها به ویل صبت علی مصائب لو انها صبت علی الایام سرن لیالیا، وایي زما د پلار د مرګ او د هغې د مرستیا دومره غمونه په ما باندې بار کړي دي که دا غمونه په ورځو راغلی وی شپې به تېنه جوړه شوې وی. وایي دومره غم دی په ما باندې زما د پلار د مرګ او زما د پلار د مرستیا. لنډه دا زما محترمو د مؤمن قدر وکړو، د مؤمن سره په ګاونډ کې د هغې د ګاونډیتوب حق ادا کړو، په جمع جومات کې شریک شو، او همدارنګه د مسلمان په کورنۍ د هغې په خوشحالۍ کې شریک شو، په خوشحالۍ خوشحاله شو، په غم باندې غمزده شو، خفه شو، او هغوی ته تسلیت ورکړو، تعزیت ورته ورکړو. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل اصنعوا لآل جعفر الطعام، دا کوم چې د مړي کورنۍ ده دې له ډوډۍ جوړه کوئ، او که ته غور ولېږئ ډوډۍ ورته ور ولېږئ. زموږ دې ښاریو کې دا کمی دی، په ښار کې چې څوک اوسېږي چې په چا باندې مړی راشي، دا د ګاونډ خلک داسې نه کوي چې کور کې فقط سابه پاخه کړي، یو ډېر کم شی پوخ کړي او مسلمان کری ور ولېږي. نه، هغه به دا به مور شي هلته کښېني، او هلته به پلتۍ وي، ډوډۍ به وي، او ځان به ډک کړي، او هغه باندې نور مېلمانه وي، او بس دا زموږ کمی دی. په کار دادا چې موږ ګاونډ کې یو، ګاونډي د ګاونډي باندې حق لري، یو حق دارې چې یو څه پاخه کا چې ور ولېږه شین چې ور ولېږه، دا خو به درکړئ، سابه خو به درکړئ. یو شیم چې نه په ننګرهار کې خو الحمدلله ګوپین دومره ارزانه دي چې د لس روپو دوه او درې ګلان ورکوي، بس ته ډېری پرې ورکوي. دا به پاخه کې ښه ښایسته ښکلي مزیدار او ګاونډي کره مړی شوی دی، هغې کره به ور ولېږي. او دا مو چې دا مړی، دا مرګ، دا غم، دا مصیبت دا نن په همده باندې راغلی دی، او دا د دغه ځانګړی خاصیت دی، ده پورې نښتې، په ما باندې غم راځي، په ما باندې مصیبت راځي. نه پریشان، داسې مه وایه، دا ادب دی چې ته به هغې سره په غم کې شریکېږي. او بل ادب دا دی زما عزتمندو چې د هغې سره په دې غم کې ځان داسې شریک کړي چې خدمت یې وکړي، او همدارنګه په خوشحالۍ کې خدمت وکړي. الحمدلله دا اړخ زمون د افغانانو پیاوړی دی، قوي دی، خو بیا هم په کار دی. ځینې خلکو کې دا کمی چې بس ځان شپېلۍ کې په مړي باندې، او ځان په خادۍ کې ډېر غټ سړی کې وایي چې بس خو نه ځمه. موږ د چا غم خادۍ له موږ نه ځو، موږ پخوانه موږ د پدر نه نه ځو، خو بد کې چې نه ځي. که نه دا خو ته ناروا کار کې، دا خو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه امتی باندې نه چې داسې کار کې، دومره درته ځان غټ ښکاره کېږي. او بل ادب زما عزتمندو دارې چې د چا نه اوبه منې نه کو، اوبه د چا نه په اطرافو کې د چا نه ګیا منې نه کو، دا د پولو او بې ځایه ګیاګانې چې ولاړې دا د چا نه منې نه کو چې دا دې ولې زما پول لرې بلې، او ورې زه در باندې کوم او دا کوم، او همدارنګې اوبه دي، اضافه اوبه دي، تا نه روانې دي او ته یې چا ته نه ورکې. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي المؤمنون شركاء في ثلاث، في الماء والكلاء والنار. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي مؤمنان په درې شیانو کې شریکان دي، په اور کې، په اوبو کې، او همدارنګه په غیا کې شریکان دي. هغه غیا
چې پټی کې دې نه ده کرلې، همداسې را شوې ده، خدای را شوې ده، په دې کې سره مؤمنان مسلمانان شریکان دي. دا ادب دی زما عزتمندو، ټولنیز ادب دی چې باید موږ یو د بل په ټولنه کې قدرې وکړو، عزتې وکړو، د چا توهین تحقیر او سپکاوی ونه کړو. او بیا په دې ټولو کې ډېره مهمه خبره دا ده زما عزتمندو، د علمای کرامو ډېر قدر وکړي، د علمای کرامو ډېر خیال وساتئ. داسې مو زه داسې نه وایم چې مثلا زما ملا یا د هغې ملا د دې ملا، نه، د هر ملا قدر وساتئ. عبدالرحمن بابا څومره ښایسته ویلي، وایي زه رحمان خلک به ګوش ته هر عالم یم، که اعلا دی که اوسط دی که ادنا، که هره مرتبه کې ملا دی عالم دی او هغه د قرآن او د سنت علم هغه له الله ورکړی دی، زه ورته احترام لرم، زه ورته احترام. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وانما العلماء ورثه الانبیاء، یقینا علما چې دي دا خو د پیغمبرانو علی نبینا و علیهم افضل الصلوات والتسلیمات وارثان دي. وانما لم یورثوا درهما ولا دینارا، او پیغمبرانو په خپل میراث کې پیسې او سره زر او طلا او درهم او دینار ورته نه دي پریښي، ولکن ورثوا العلم، لیکن علم ورته پریښي. فمن اخذه اخذ بحظ وافر، چا چې علم زده کړو د ډېره لویه حصه د سعادت او د نیکبختیو را جمع کړله. د عالم قدر منګه د غید علم د وجنو کله ټول خلق برابر دی، او عالم چې څنګه بدل لري دا امی سره اماغه شان لري، اغم دماغ لري، دام لري، اغم خوله لري، لاس لري، ژبه لري، او سر لري، دایم لري. خو لیکن دغه چې دا کم کمال دی، د دې کمال عزت منګه وک منګه د دې پښتانه و منګه د تورو ټکو قدر کو، د دې تورو ټکو قدر یو، او دا په ځان لازم کو چې دا علما دي. بس د ده کم کمی دی، دا د خپل کمی دی، هغې سره زمونږ کار نشته دی. او د ده چې کوم ظاهر دی، موږ د دې ظاهر قدر وکړو. دا نه چې دا نظام د علما کرامو دی، نه، بلکې په هر دور کې په هر زمانه کې موږ ووایو چې دا علما دي، دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ګدنشین دي، دا د هغه په جانماز ولاړ دي، موږ تر خیر خبرې کې د حریم قدر وکړو. او دا ټولنیز آداب دی. تر دې پورې علما کرام فرمایي چې د یو عالم د ګیرې پورې خندا کول، د هغه د پګړۍ پورې خندا کول، دې باندې سړی کفر ته وځي، دا ډېره خطرناکه خبره ده. زمونږ ورسره کار نشته دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، یو اوږد حدیث دی، صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم یې لیږلي وو. په دې سفر کې چې کله دوی روان وو، نو یو سړی دی، هغه به د مسلمانانو ته پټ شو او په صحابه کرام باندې به یې د غش ګزار وکړو، او یو صحابي به ویشترو شهید به کو، بل به ویشتلو شهید به کو. مسلمانانو ډیر اذیت کو، مسلمانانو ډیر تکلیف کو، او وی دردول. دا صحیح حدیث ته دې سړی ته اسامه بن زید رضی الله تعالی عنہ، اسامه رضی الله د زید رضی الله تعالی عنہ زوی، او زید رضی الله تعالی عنہ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم متبناو، هغه ول زوی ویلو. قران کریم کې په دې دومره صحابه کرامو کې یو د زید رضی الله تعالی عنہ نوم راغلی دی. فلما قضا زید منها وطرا، سوره احزاب کې راغلی دی. نو د زید رضی الله عنہ زوی اسامه رضی الله عنہ، او دا د نبی اسلام ته ډیر زید ګرانو، حب الرسول، د نبی اسلام محبوب به ول ویلو، او ګران ورته ډېر زیات. دا په دې سریه کې دام روان دی. نو اسامه بن زید رضی الله تعالی عنہ چې کله دا سړی ولیدلو، نو دا ورته ځان ورته غلی کړو. چې کله دې په بل صحابي باندې گزار کولو، په دې وخت کې اسامه رضی الله عنہ ورباندې توره اوچته کړله، او چې کله د تورې لاندې راغی او د گرفت لاندې راغی، نو په دې وخت کې دې سړی وویل چې لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه یې وویله. خو د دې د پاسه اسامه رضی الله عنہ د سړي نه توره ویستله او مړی کړلو. صحابه کرام پرې سخت خفه شو چې دې سړي خو کلمه وویله او تا ووژلو، ویل دې خو ډېر صحابه مړه کړه، صحابه یې ویستله. خو لنډه دا چې دا خبر راغی نبی صلی الله علیه و آله وسلم ته راغی. ګور ګناهګار صحابي دی، او داسې سړی دی، داسې ویونکی د کلمې دی چې قاتل دی، قتل یې کړی او صحابه یې وژلي، معمولي خبره هم نه ده. خو د دې باوجود چې کله نبی صلی الله علیه وسلم ته خبره راغله، نبی علیه السلام تحقیق وکړو چې څنګه چلو، ویل داسې کیسه وه، یا رسول الله، دې سړي دا کو. نو اسامه رضی الله عنه ته ویل چې کیف تصنع بلا اله الا الله اذا جاء یوم القیامه، کله چې د لا اله الا الله کلمه د قیامت په ورځ راشي او دی ویلي، ته به دې سره څه کې؟ نو هغه ورته ویل استغفر لي یا رسول الله، ویا د الله رسوله، ما ته بخښنه وغواړه د الله نه، ما دا کمی وکړو، ما ته د الله نه بخښنه وغواړه. نو بیا نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل کیف تصنع بلا اله الا الله اذا جاءت يوم القيامه، کله چې د لا اله الا الله کلمه د قیامت پر ورځ ته بده دي سره څه کې؟ وای ام دا سه لګیا ورته او سمر دره هو فرمای وای دا نبی صلی الله علیه وسلم ته دا خبره تکرارا کوله چې کیف تصنع بلا اله الا الله، کیف تصنع بلا اله الا الله.
و زه حیران وم چې الله پاکه پروردګاره څه وکم. لنډه دا زما عزتمندو د مسلمان توهین او د هغه تحقیر او د هغه سپکاوی هېڅکله نه دی په کار، او بیا خصوصا د علما کرامو توهین او سپکاوی هېڅکله مه کوئ، بلکې دا فرض کې په ځان باندې چې دا کار موږ به نه کوو. بس د هغه بیا نبی صلی الله علیه ورته وویل د دې حدیث نه زما مقصد دا و چې ویل دا خو ظاهر و چې لا اله الا الله ویلی و، سریر او پټ دا خو موږ الله ته سپارو. اسلام خو په ظاهر باندې فیصله کوي، ظاهر د دې جوړو لا اله الا الله ویلی وه، او کوم چې د دې ګناهونه و هغه کیدای شي چې الله سبحانه وتعالی ورته بخښنه وکړي. د دې وجه نه بل یو حدیث کې راغلی دی، زما دې حدیث ته مقصد دا و چې په ظاهر باندې فیصله وکړو. یو عالم دی د هغه نه کمی کیږي، هغه د هغه خپله ګناه ده، هغه معامله الله سره ده. موږ یې د علم د وجه نه قدر وکړو، موږ یې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د وجه نه قدر وکړو. یو بل حدیث کې راغلی دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي موږ په ظاهر باندې فیصله کوو، سریر او پټ د خلکو هغه الله ته سپارو، الله پوهیږي او د ده پټې معاملې پوهیږي. دې وجه نه زما عزتمندو د دې ټولنیزو آدابو خیال وساتو، د چا ګاونډ کې او همدارنګې د هغې د ګاونډ احترام وساتو، د ګاونډي د هغې د زنانه او دارنګې د مؤمن مسلمان په غم کې شریک شو، په خادۍ کې ورسره شریک شو، په خادۍ کې ورته خوشحالي ورکو، خوشحالي ورته ویو، مبارکي ول ورکو، په غم کې تسلیت ورته ورکو. د زنانو ډیر زیات خیال وساتو، د چا زنانو ته په کم نظر باندې ونه ګورو، بار بار زنانو ته سترګې وروانړو، بلکې الله پاک فرمایي مؤمنانو زنانو مؤمنانو خلکو پردو زنانو ته مه ګورئ، او دارنګي یو د بل احترام کو، یو د بل عزت کو، وقار کو، یو بل په کومه باندې یاد نکو، یو د بل توهین او سپکاوی ونکو، ځکه چې دا ډېر خراب عادت دی، دا ډېر ناکار او نیمګړی عادت دی. چا کې یو کمی دی اصلاح کوشش وکړو، دعا ورته وکړو، ورته ووایو چې دا کمی دی اصلاح کړه. او دارنګي د مؤمن نه اوبه اضافه اوبه ترې نه مننه کو، ګیا ترې نه مننه کو، یا که د هغې د اور ضرورت و او اور ماچس دبلې دا ضرورت و دا ورته ورکو، یا مثلا دا چې یو د بل کشرانو په سر باندې لاس راکش کو، د یتیم په سر باندې لاس راکاږو، یو چا سره یو کومک وکړو، خیر خدای کومک سره وکړو، د الله د رضا دپاره دا ټول کارونه وکړو. د بنده نه د تبې توقع په نیت باندې هېڅکله دا ونکړو، بلکې صرف د الله عز وجل د رضا دپاره وکړو. الله عز وجل دې د عمل کولو تان توفیق اول ما ته نصیب کړي، او بیا د قدرمنو لیدونکو اورېدونکو ته نصیب کړي. وصلی الله وسلم علی نبینا محمد وبارک وسلم وصلی علیه.